د امریکای چې کم بندیز ولګوي پر ایران باندې او دا پر بلوچستان باندې اثر خامہ خاص دی چې نو ایران زموږ همسایه ملک دی او زموږ یو پوله ده د زموږ پر کاروبار په بزنس باندې د بلوچستان سره د پاکستان سره چورجو ایران ته او د ایران سره چې بلوچستان پر دې ډیر لوی اثر اچي او دا ګرد سیمه چې دا بیروزګار ده دلته یو کاروبار تجارت نه کارخانه ستا زموږ کومې وبدې هغه کښته ولاړې تجارت صرف د ایران سره پر دا سیمه دا یو وخت یلا د پر دې باندې خلک کاروبار کوي نو زموږ و بلوچستان ته یا د ایران پر هغه د پولی په اخوا خلک چې دی واغه تم نقصان دی او زموږ و بلوچستان ته زیات کار په پاکستان کې و بلوچستان ته ډیر لوی نقصان ده د امریکای دغه ولګوي نو زموږ و بلوچستان ته ډیر لوی نقصان ده زموږ بلوچستان د ډیر شخړو سره مخامخ دی د افغانستان پر دغه باندې مالات نه دی برابر هر وخت حالات خراب دي زموږ دغه یو بارډر دی د ایران د افغانستان چې دلته هم نه یې زموږ همسایه ملکونه دي هغه په تکلیف یو موږ ته خامخا دا تکلیف او درد رسیږي دا راته وایي چې دا وخت له ایران څخه کم شانس دي هغه دلته راځي د ایران څخه دا وخت سلی ټمو مال را روان دی پاکستان بلوچستان ته بیا د بلوچستان څخه دیو پاکستان ته په ګرد پاکستان ته امپورټ کیږي پر دې ته ایرټک سرکی د چمبر اف کامرس ډیر خلک په دې اخته دي داسې پرېش پروت را روان دی او ټیل را روان دی سکریپ را روان دی لوک را روان دی پودر را روان دی دا ګرد په ټیکس باندې راځي د ډیر سلی ټمو دي چاغره روان دی او پاکستان او عوام ته او د پاکستان او تجارتان ته او ملک ته ډیر پایدار رسیدل چې موږ د بلکل ملک سره وړو هغه موږ ته ډیر ګرام پری وځي ولې دا موږ هم سایه ملک دی یو دغه می پوله می درمیان ده موږ ډیر خلک ته ډیر لوی روزګار د ایران سره ملایويږي ایران ته له پاکستان څخه کم کم توکي دي د ایران ته د پاکستان سره ډیر شان روان دی هغه چاول روان دی ورجی چې موږ بولو راځي د پنجاب ورجی دی په بلوچستان کې خدا نسته د پنجاب ورجی دی د پنجاب سمالټی دی د پنجاب عام دی دا تمام شان روان دی و ایران ته د ایران له د بلوچستان څخه د غکیج ایکسپورت کیږي ډیر په تقریبا په زورونو شان د بلوچستان سره روان دی او هغه د پاکستان د پنجاب د دی ټمان دی چې هغه روان دی او خلک ډیر لوی روزګار پر دې ملایويږي کچیری دا پابندیانی دا بندیزونه وی آیا نو د ایران څخه کوم اقتصادي هغه کمزور کېدلی شي بالکل هغه خو نش بندیز غسره نور ته یو دغه نو کې د دوی اقتصادي دغه ډیر لوی نقصان رسیږي او بلوچستان تر رسیږي او موږ خلک تر رسیږي موږ ډیر دا کوم سیمه چې دا د نشکي سواخه دا چې موږ نه سواخه زاد د نشکي پوری د تفتان پوری راځه در غوادر پوری دا خالی ریګ دی دلته نور یو آمدن نشته د خلکو یو روزګار نشته دغه بارډر د ایران بارډر زموږ یو دغه دی روزګار دی او دا خو د پولی واخو خلک د ایرانیان ته دلته رښتی دی روزګار دی د اراواله باندې په کیمیکل را روان دي پاکستان له دې خوا شانځي نو ډیر کسان په زورګون انسانان کورونه کمی چلی چلی د دغه روزګار د وسه د ګرد باندې ایران څخه کمی اقتصادي بندیز ولګول شو نو د دې خو کومه کرنسی د هغه کښته دي نو بیا د دې ځای و تاجرانو ته څه زیان کرنسی چې ډون سي الته نو پرتا باندې چې د زمر تاجر باندې د تجارت کې کیږي دا ګرد په کیش نه دی د پاکستان سمال راستي الته ایران ته د ایران سره راځي پاکستان ته نو چې په ډالر کې سودا او کې ډالر پورته سي نو د دوار تاجرانو دا غو نقصان دی زمر هم نقصان دی که تومن پورته سي زمر کده یو جام کې ګټي د بل جام نقصان دی که تومن کښته سي ام د یو ملک نقصان دی د بل ګټه ده م تاجران چې دی کده پاکستان دی کده ایران دی د کرنسی په وجه دی ډیر په تکلیف کې خوران ته ډیر لوی لوی نقصانونه رسیږي ډیر مننه وایسه په امریکا سره خبر کو کور ودان ډیر مننه نه سمسو